السلام علیکم نوال، امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وی. عزت منو، یو مور ظالمه لګیدلې ده، خپل دوه لورانې خپل سکه دوه لورانې بی تردی سره وتل اخیر ولی اعظم نوال. ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم. ما سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درورسیږي. دې معلومات نه مخکې اړول زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم. تاسو که چېرې زموږ په دې نیوز کلک چینل کې نوي وی، چینل هم نوي سبسکرایب کړل، مهرباني وکړئ تاسو زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو کې سره د ټالی نشان وښایئ چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزتمنو، هره ورځ دغه شانتې ناروا کارونه کیږي او خلک بېګناه وژل کیږي. چې نن څنګه عزتمنو په چارساده علاقه کې عزتمنو یوه مور ظالمه لګېدلې ده، خپلې دوه سکه لورانو ته عزتمنو بېګناه او بې دردۍ سره یعنې په دغه طریقه باندې وژلي دي. عزتمنو خپلې لورانو ته یعنې زهر ورکړي دي، د دغې دپاره چې په دې باندې زما خاوند ته یعنې زور ورشي. ځکه عزتمنو چې د خاوند دوه ښځې وي، یوه یې دا وه یوه بله وه، خاوند به دې ښځې ته ډېره غټه توجه به یې ورته نه ورکوله. نو دې ښځې له غوسه ورغلې ده چې یعنې دا خاوند زما طرف ته اډوګول نه او نه ماته څه یعنې توجه راکوي. نو راشه دا لورانې به استحت وکړم، په دې باندې به مې زړه یعنې د خاوند زړه وچ وي او خفه به شي. نو مینهوالو، په دغه طریقه د دغې دپاره عزتمن دې جینې خپلې لورانې بې دردۍ سره وچلې دي. دغه ښځې ته دې عزتمنه سزا ورکړل شي، دا دې معاف نه کړل شي. عزتمن دې ظلم کړی دی، زیاتی کړی دی، دې یعنې ښه کار نه دی کړی، دې د ټول انسانیت یعنې قتل کړی دی. الله تعالی دې داسې میندې الله تعالی نوس نابود کړي چې خپلې لوسکه لورانې بې دردۍ سره وژني. زموږ د عزتمن تننه زه معلومات د دې پورې د نه معلومات دپاره د سهار زموږ د نیوز کلک چینل د سهار سبسکرایب کړئ. خوا کې سره د ټالۍ نشان وښایئ چې هر یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي.